دا منډي دا مطلب دلته د پارکینګ سہولت د موټر سایکل او د گاډو د هر یو شی سہولت دلته موجود دی او دلته مطلب مال ډیر په ارزان ډیر سره اغستل کیږي او خرڅل کیږي او خلق مطلب ډیر زیات په شوق سره راځي او دلته مطلب د اوبو سہولت د گاډو سہولت د هر یو سہولت موجود دا غس چوک منډی دا ډیره زبردست منډی دا ان شاء الله ار سور کې ملاویږي چیلی غړی غویان می خیر غټ سروه ورکوټه سروه ملاویږي ماشا الله سہولت امر کې دی ډیر خلک هم دي او وبمشت سہولت ډیر دی جی ډیر مهرباني تقریبا د دې 15 کال خو کېږي د دې منډی چې دا سٹارټ او ډیر زبردست نور کې جګړه شته ورسره خلک خوشاله دي دلته ډیر خوشحالي دلته راشي سہولت د ټیلابن نه باغونه نه هر ځینه خلک راځي دلته ډیر ګرم منډی دلته او ساروی چې ده سستا ریټ ملاویږي باندې دا د چرشنبه منډی ده د خیره دی پندو منډی نه مخکې لګي زنده چوک نشاته غس چوک کې دلته مونږ راځو د خیره د مونږ تقریبا سلور 15 کال شو چې دی منډیانو ترازو خسته منډی ده او ټیکاداران مونږ سره خې زمون خاطر کې مونږ لپاره کې خپل پاک 2000 روپے ورځ راکې شکر دی مونږ ډیر خوشاله یو دي زی خلکونه پرورا دا د چرشنبه د ورځې منډی ده دله ماشاءالله د وچ نیر ندار یو زین خلک راضی خار سب کې ملاویږي سکیم پکې ملاویږي چیلیم پکې ملاویږي ګډانم پکې ملاویږي هر یو شی تنظیمه چته ده انسانانو بم پکې ملاویږي چینه دا غلطه او دله کې سارو لغټ خور دینه کا ساروین پکې وبس کله شي انسانانم پکې وبس کې هر څه سہولت ده بای ګټه دي سوداګر ولار سم من دله کې موجوده کړی دي او ساروی دی ورو اخر اډ باندې ملاویږي خیر دی نور منډیانو لملاټ شوی ګورای او دې منډی کې هم چیک کوي.